در روب اولس در روب غمخار خوالگ ایز ما ریکارڈنگ با پرچند کسانو بد لگیجی پرچند کسانو بشو لگیجی میتا خان خیبر نیوز تا انترویو ور کرده ده چیز ما در روب هر مسئله حل ده میتا خان تا در روب ده پار چش کرده ستا ما تا یو شیر آوشو چما دا شی کرده میتا خان از ما در شار پا نلکیانو که در نالیانو برا روانه ده میتا خان از ما در شار بجلی نسته میتا خان از ما در سیتی امبولنس نسته میتا خان از پا گرد پا گرد روب که زده وینت امبولنس نلرم از پا کم اولارسم زما لیډی ډاکټر تر اوسه پورې نه ده راغلی زما په سیمیج کې علاج تر 80,000 تر 90,000 روپۍ پورې زما ډلیوري کیس کیږي میټا خان ستا امبولنس چیرې دی ټیک دی زه به په جاپار خلاف غږېږم زه به د میټا خان خلاف غږېږم خو لیکن ما ته به زړه زور راکړی تا زما د ژوند لپاره چیش کړی دی تا ویلې جم کمال سم سړی دی جم کمال فالیو کټران کې سلپیانې باسي زما د ژوب اولس غمخار خلک پر کټانو باندې جنازې راخیستې ولې تا به لیدلې وې زما پر این پچاس باندې پر دوه فوټه واوره وسوله لیکن تا کوم سرطان وایستلې تر اوسه پورې تا یو سنت په ژوب ته نه دی منظور کړی ستا خاکساری موږ څه کوو ستا سادګي موږ څه کوو ستا سره چند کسان پر مځکه باندې کښېني سبا یې پر فیسبوک باندې اپلوډ سي موږ د میټا خان سادګي منو موږ د میټا خان خاکساری منو آیا ستا خاکساری ده آیا د پاره موږ ته راوستلې ستا د وډ موږ ته دا پایده راورسېدله تا د ژوب د پاره چیش کړی دی میټا خانه ستا یو کار ما ته راوښوه میټا خانه زه به نه ستا خلاف غږېږم زه به نه ستا خلاف پوسټونه کوم ته زما د ژوبې ما راوستلې ما سلیکټ کړې میټا خانه زستا هر څه منم زه ستا څه کار غواړم زه ستا څه د وینټ امبولنس غواړم ته زما ایم پی ای زه ستا څه ګیز غواړم زه ستا څه بجلۍ غواړم زه ستا څه د ښار هر مسله غواړم د ژوب هره فیسلټي به ته پرکوې میټا خانه ته خاکسار یې ته د خلکو سره کښېنې زما د ژوب تا کومه مسله حل کړې د میټا خان هغه ما ته راوښه په واوره کې اوس کوم کورونه وران شوي دي تا کومه مرسته ورسره کړې ده خیرو ډسپنسره تا د ژوب د کوم سړي سره منډه کړې ده تا د ژوب د کوم سړي غمخوار ته مرسته کړې ده آیا میټا خان ستا موږ ته دا پایده راورسېدله د ژوب هسپتال ارمي جوړ کړی دی خلک وایي دا میټا خان جوړ کړی دی میټا خان ته د کمی خاصه جوړ کړی ستا کارګرګي ماتره وشو پلیز ژوبیارو ریکوست فور تکو د داش پوسټو سر چې نهسته میټا خان زمرد پاره هیڅ نه دکړي د جاپار زمرد پاره هیڅ کړي نه هیڅ نه دکړي مونږ د میټا خان خاکساري مونږ څه کو مونږ د میټا خان ناسته ولاړ مونږ څه کو مونږ کار غواړو چن مونږ ته د کارونه راکي مونږ د یو چا خلاف نه یو زموږ روډ دی برابر کې تا جن کمال راوستې تا ویزټ وکړې تا ور زه څلور روډ راولم په څلور روډ کې مونږ ته دا یو روډ را خلاص کړه مونږ ته ډېر شکریا ادا کو تا به لیپکټر کې سلپیا نیستلې تا د لیپکټر ته د خلکو ته راوستلې وای د سفرانو ته تا د لیپکټر راوستلې وای مونږ به د جنازې پکې وړې وای مونږ به د خلک پکې رسولې وای ستا مونږ ته دا پیدا راورسېدل